صحابه د حضور پاک د سنتو ډیره زیاته تابعداري کړې ده او غلې په غلې خپل خواهشات پریخې دي او د حضور پاک سنتو پسې لګېدلې. حضرت عمر فاروق رضی الله عنه یو ځل د مدینې په کوڅه کې ګرځېده. د دې رعیت حالات به معلومو نو په دې کوڅو کې به ګرځېده چې د شپې خو چاته تکلیف نشته. نو په یو لاره روانو د یو کور نه د یو جینۍ شعرونه یې واورېدل، او هغه جینۍ عشقیه شعرونه وې، لکه دا څوک الک یا جینۍ چې په چامینې مینه یو دا عشق شعرونه وای. نو داسې عشقیه شعرونه دي جینۍ وې په ډېر خوږ آواز او په ډېر جړا کې. نو حضرت عمر فاروق رضی الله عنه باندې د هغې جینۍ هغې شعرونو اثر وکړ، نو ورته ودرېد. ملګري ورسره دي، یوازې نه دي. نو په دې پریشانه شو که د جینۍ آواز خو د کور نه بار وتل ګناه ده. جینۍ که دننه کور کې سندره هم وایي نو ویلی شي، د ګناه سندره نه. که شعرونه وایي ویلی شي، خو آواز یې عورت دی، د کور نه بار به آواز نه وباسي. او بیا د سندرې آواز د جینۍ چې د کور نه بار وځي، خو دا خو ډېره لویه ګناه ده، ځکه چې د سړو زړه ځان تمایل کوي او د سړو شوق پیدا کیږي او اشتهای پیدا کیږي. نو دا حضرت عمر فاروق حیران شو چې زما حکومت ته ګوره، د عدل او د انصاف. او بیا دا حالت چې جینۍ دننه سندرې وایي، شعرونه وایي او عشقیا شعر، او آواز یې د دیوال نه بار اورېدی شي، دا خو سخت هر څوک جینۍ چې ده خو انتهایي لویه مجرمه ده. حضرت عمر آواز ورکړ، څوک یې؟ هغې آواز د حضرت عمر پیژنده، د حضرت عمر فاروق رضی الله آواز دا لږ ډبل و ډبل غټ آواز و درون. نو صحابه و آواز پیژنده، مشهور په دې آواز. هغې جینۍ و پیژند، اوخو دا خو امیر المؤمنین زما سندره واورېده او زما شعرونه یې واورېدل آواز، دا به څه کېږي. نو هغه غریبه غلې شو، ویرېده چې آواز یې ور نه کړه. ده دوباره آواز وکړه، څوک یې؟ دا شعرونه څنګه وې؟ غریبه نوره پره پیدا شو، وجود یې رپېږي. دریم ځل یې بیا هم ولا آواز ورکړه، څوک یې؟ جواب راکړه. د عشقي شعرونه څه څنګه ته په زوره سندرې وې ګانې؟ موږ به ورته ګانه وایو نو آواز دې بار اورېدلې کېږي، دا څه کې؟ هغې غریبه نوره هم ویرېده چې دا خو امیر المؤمنین دی او زما دا خبره یې واورېده، دا به څه کېږي؟ په څه مصیبت اخته شو. حضرت عمر هغه زمانه کې د دې کورونو دا دیوالونه هم واړه واړه، دومره غټ به نو. په دیوال د پاسه دروازه خو یې بنده وه، نو په دیوال د پاسه ور واوړېد. ملګري ته یې راپسې راوړه، چې ور واوړېد هغه جینۍ په کور کې وه رپېدا. حضرت عمر ورته وایي، ښه ته شعرونه وې، سندرې وې او عشقي سندرې وې، او آواز دې بار اورېدلې کېږي، دا ولې؟ جینۍ هم لږه زړوره شوه. دغې زمانې په ښځو نرو دواړو کې بهادري وه. وی عمره، ولې امیر المؤمنین څه چل مې وکړ؟ وی د پیغمبر د سنتو خلاف ورزي دې وکړه. وی که ما د یو سنت خلاف ورزي وکړه، تا د درېو سنتو خلاف ورزي وکړه، ته څنګه درېو سنتو خلاف ورزي کې؟ خو چې دا خبره وکړه، د حضرت عمر دا وجود پوره پید او حق دا کودرېده. وی څنګه د درېو سنتو خلاف ورزي وکړه؟ وی چې ته د یو سنت په خلاف ورزې، ما ته مجرمه وې، ته د درېو سنتو خلاف ورزي ولې کې؟ وی ما ته وایه، ما څه خلاف ورزي او واجینۍ وته لا دا وی. وی چې ما نه خدای په دې یو سنت تپوس کې، تا نه په درېو خدای تپوس کې. او صحابي ته امیر المؤمنین ته دا خبره کول چې د سنتو خلاف ورزي، والله بدنه تپوس کوي، بس وجود یې پره پیدا شو. وایه جینۍ څه خلاف ورزي مې وکړه؟ وی یو خلاف ورزي خو دې دا وکړه چې نبی علیه السلام فرمایلی دي، لا یخلون رجل بامراه الا وصالحهما شیطان. چې یو سړی ښځه دي دواړه یو ځای نو درېږي، که یو پردی ښځه او پردی سړی سره یو ځای شو، درېمې شیطان دی. شیطان د سړي پړه کې موسوسه اچوي چې دې ښځې ته ګوره، او د ښځې پړه کې موسوسه اچوي، نو ګناه ته خبره رسېږي. نو نبی علیه السلام فرمایي، لا یخلون رجل بامراه، سړی او ښځه به ځان لکېږي، نه پردی سړی او پردی ښځه. ته څنګه ما کور ته ځان نه ماته را ننوتې؟ دا یې د یو سنت خلاف ورزي وکړه.
د دویم سنت خلاف ورزی له دا وکړه چې د ما پیغمبر فرمایي چې یو کور ته ورننوځي نو درې ځله به اجازت غواړي. لاول به اجازت غواړي که میلو نشي دوباره به بیا اجازت غواړي، که میلو نشي درې باره به بیا اجازت غواړي، که میلو شو خو ورننوځه. خو که په درېیم ځل هم درته اجازت میلو نه شو نو بیا واپس ځه. نو تا ته خو ما زما د کور د داخلېدو اجازت نه یې درکړې، او نه تا ما ته درې اوازه کړې چې در ننوځم در داخل شم کور ته در داخل شم، نه دې اجازت غوښتې دی او نه ما اجازت درکړې دی. دا د دویم سنت خلاف ورزي. او یې درېیم دی د خدای د قرآن خلاف ورزي کړې ده. د خدای قرآن کې راځي چې وقت البیوت من ابوابها، چې کور ته په دروازه راننوځې ته په دیوال څنګه راوړې دی. خو چې دا خبره وکړه حضرت عمر په ژړا شو. واقعي صحابي ته چې دا خبره وکړه خو په زړه دې ورته اور بل کړ. د سنتو خلاف ورزي او بیا د صحابي نه هغې خو ټوله زندګي د پیغمبر په غږ کې تېره کړې ده، او ټول ژوند د هغې د سنتو د هغې زندګي. او یو صحابي خو د پیغمبر علیه السلام د سنتو نمونې وې نمونې چې دا دې ورته وي اوهو سنتو خلاف ورزي. الله به درنه تپوس کوي او په دلیل ورته ثابته کړې. حضرت عمر ورته وي جینۍ ما معاف کا، او ته څه وایې؟ جینۍ هم پې زړوره ده، وی ما معاف کا. وی هغه ذات نه معافي غواړه چې د چا نافرماني دې کړې ده، ما نه سره معافي غواړه. به دېره وده کور لاړ خپل کور ته او په سجده الله ته پرېوت او خدای ته په ژړا شو چې واقعي الله ما نه غلطي شوې ده، خدای ما معاف کړي. استغفار استغفار استغفار، معافي غواړي معافي غواړي معافي غواړي. سحر شو پې ساري مونځ وکړه، مانځه نه پس دې زړه ته ورته کشف وشو چې ستا دا غلطۍ معاف دي. نو فوراً یې اډر جاری کړه، ویلاړ شئ په پرده کې، او دغه کور کې یو جینۍ ده هغه په پرده کې راولئ مکمل پرده کې چې امیر المؤمنین دې غواړي. چې اوس دې تپوس وکړم چې دا روز رڼا روز ده چې دا شعرونه یې څنګه وي، چې څنګه عمر فاروق رضی الله عنه جینۍ راوسته پرده کې. ځکه عدالت ته خو به سړی هم حاضرېږي او ښځه به هم حاضرېږي. رونو حضرت عمر ټوله شپه ژړلي و، دا سترګې د اوښکو نه سرې راوتې وې. حالانکه که موږ سوچ وکړو په دې، نو غلطي د عمر اډوه نه، د سنتو خلاف ورزي نه ده کړې. ولې نه ده کړې؟ ځکه چې څوک د شریعت خلاف کوي نو مولا به ورته نصیحت کوي، لیکن بادشاه خو نصیحت نه کوي. بادشاه به د هغه د کور نه راوباسي او سزا به ورله ورکوي. دا هغې متعلق چې څه سزا ده، او کور چې دروازه مجرم نه لرکوي نو په دیواله م وراړویدی شي، نو هغې دروازه نه کولاوله. د خو چغې اجازت خو یې د داخلېدو نه دی غوښتې، خو چغې خو یې ورته ووالې که نه چې دا شعرونه ولې وې. او چې دروازه یې کولاو نه کړه نو پولیس والا یا بادشاه یا قاضي یا وزیر به کور ته نه داخلېږي، په دیوال به خامخا وراوړي. هېڅ ګناه وته نه، په دیوال به م وراوړي. او معلوم او یوازې م نو ملګري م ورسره دي، څه تهمت هم پکې نشته. خدا غا سنتو د خلاف ورده ټکی د حضرت عمر په زړه داسې پوله درولې، داسې چې سار دربار ته راغې د سترګې د جړا نه تکې سرې دي، او په دې مخ باندې د جړا هغه اثر دي. اجینۍ راوسته، وی ما خو واقعي مخالفت کړی دی او غلطي مې کړې ده، خو ما ټوله شپه الله ته وژړل، د الله نه مې معافي وغوښتله. او زړه نه مې دا راځي، کشفن د زړه ته مې دا راځي چې الله زما دا غلطي معاف کړې ده. زما زړه دا وایي چې زما دا غلطي الله معاف کړې ده. اوس تا نه تپوس کوم تا را سندرې ولې، او ته څه وایې؟ وی عمره، وی زه ځوانه جینۍ یم، او زما خاوند هم یو نوجوانه لک دی، او زما د خاوند واده شو، او د واده نه پس زما هغه خاوند پنځه ورځې پس تا جهاد ته پلانکې علاقې ته لېږلی دی. زه په کور کې یوازې پاتې یم. نو چې د یو سړي د یو جینۍ سره وادو شي، او د دې الک دا جینۍ خوښي او د جینۍ الک خوښي، د ښځې خاوند یو بل خوښه مې، او دا الک دې ته جدا کې، او د په میاشتو د جهاد په میدان کې ناستې، او دا جینۍ یوازې په کور کې ناستې، نو چې داسې شعرونه نه وایي نو څه به کوي؟ ما ته هغه خپل خاوند را یادو، نو د هغه خپل خاوند په محبت او په مینه کې مې شعرونه وایي. غلطي رانه دا شوې چې د ما واد لږ په زوره شو، زما دا آواز تا واورئ. حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ فوراً وی گورا دا دوارو جہانو سردار مبارک نکہ دا سی سا حدیث من قولی، او دا حضور پاک دا سی سا سنتی چی یو الک دیو جنے سر وادکڑی وفتا پسی دا جہاد للے گا نو بس زما صبر دی. او کدا پیغمبر علیہ السلام طریقہ داری نو عمر دا دی خن دی کر، وی خزا کورتا کورتا لار دا بی بی نیتا پوسو کو،
بیبینا وی یو جنه او الک سو نموده ده یو بل نل صبرو لشی چه گزارو کی نو بیبی و تاوی دره میاشته که خاون ده خزی نجودهی نو ده خزم گزاره کولیشه و ده خاون نم گزاره کولیشه او ده دره و میاشتو نه چه زیادی گی نو بیا گزاره گرانه ده او چه بیا الک و جنه وی نو گزاره گرانه ده نو ده غیوی جنه پا خبر حضرت عمر مکمل اڈر جاری که چه سمرا مجاهدینو او دا اغی جرنیلانو او کماندرانو گیر چا پیر پا علاقه که طولو تے اڈر جاری کو اعلانی او کو وی چی دا چا وادشوی او جهاد لطل دے نو دا دریو میاشتو نزیات با پا میدان دا جهاد که نپاتی کی گی دریو میاشتی با تیرائی نو دی بخپل کور ترازی ادا پا زیبا بالمجاهد زی نو چی دی کور کس مدتی تیری کنو بیا بزی دریو میاشتو نزیات با پا محاز باندے جو مجاهد واده کلی نتیاری دا یو اڈر جاری شو دا گورا دا اغا جینه دا برکت نا یو عام اڈر جاری شو چی تارا سنتو ما تاو خواه پا دیکی دا پیغمبر علیہ السلام سنت نا دیکی خوا قی دا نبی علیہ السلام مبارک سنت نشتا دی راشا چی سنت پا دیکی نشتا نو مونگ با عرف لراشو پا عرف پا پیسلو کن نو خبرم دیکی چی اغا جینه حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ ہوتا یو خبر اور واچول چتا دریو سنتو خلاف ورزی وکړه ټولش پیجل دي سارا پوره چې دربار ته مجلس ته مسجد نبوي ته راغی د جلان استرګې سری دی په مخې اوخ کې روان دي صحابه او په سنتو عمل چې د حضور پاک سنت به یو صحابي نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره مجلس کې کېناست حضرت عبدالله ابن عمرو ابن العاص رضی الله عنه اگر یو صادر پا سر کرده و دا اگر صادر رنگ دا خزو دا جامع پشانده و نبی علیہ السلام و تی عبداللہ وی دا صادر دی سنگ پا سر ده اب پویشو چی دا پیغمبر علیہ السلام دا تپوس دا دا نارازگی تپوس ده بزر دا مجلس نا پاس ادلان او کور تنور بلو اگر صادر پا تنور که غورو ده سار چرا اگر دا پا بوداود شریف که دا حدیث ده سار چرا اگر نبی علیہ السلام دیتا پوسو که عبداللہ اصادر دی سکا وی سیب تاسو پا انداز پویشم چس تاسو نو خوخ نو ما پرون پا تنور کی غرزاو وی دا اللہ بنده تنور کی دی ولی غرزاو وی لون لبا دی ورکلیو بی بی لبا دی ورکلیو زنانو لبا دی ورکلیو زکا دا دی رنگ دا سیو چی دا دا سلو سر مناسب نری دا دا خزو سر مناسب دی گورا دوم را دا پیغمبر علیہ السلام پا معمولی نظر چی پویشنو گون قیمتی سادر اور تا غرزائی نا حضور پاک مبارکو فرمائن چی سڑی با اغا جامعی چی چی اغا دا خزو پشاننی پا بناوٹ کی بم دا خزو جامعنا چی او پرنگ کی بم دا خزو جامعنا چی او خزی با اغا جامعنا چی چی اغا دا سلو پشانتی وی که بناوٹی دا سلو پشانتی دام گناہ دا او کرنگیم دا سلو پشانتی دام گناہ دا دا بالکل ممنوع دی بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا دا سلو او خذو لعنت ویلے دی لعن اللہ المترجلات اغا خذے چے غیبا جامکے او پشکل کے دا سلو پشانزان برابر ای ویخت لکه دا سلو دی دا مانا کی گوری دیر زنانا دا سر ویخت دا لکه دا سلو پشان تی جوڑای پا دی دا دوارو جہانو مبارک سردار لانت ویلی دی گناہ کبیرن یا جامع دا سلو پشان جوڑای یا پیزار دا جی سلو پشان جوڑای یا پلار چی زی گرزی لکه دا سلو پشان تی گرزی مترجلات و تویلی کیے گی دا سخت جرم و سخت گناہ او ای پا لانت دا نبی علیہ السلام ویلی دی دا اللہ لانت تی پچا المتخنسین من الرجال اغا سری چی دا خضو پشانت شکل جوڑائی سلو ویخت دا خضو پشانتی یا جامع دا خضو پشانتی یا دا جامو بناوٹ دیل لکان گواری اس دقا سی جامع چی لکا دا خضو رنگونا او دا خضو شان بناوٹ پا دی دا دوالو جہان و مبارک سردار لانت میں لگی درونو دا حضور پاک سنت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یو مثال ورکی وی زمان استاسو دا سی مثال دی پا مشکات شریف کی دا حدیث دی لکا یو سلی اور بلکی اور وی چه اور کلا بل شی دا پتنگان رازی دی اور لا خشتا و تخکاری خکولی وی دا سلی لگیا دی دا پتنگان دا دی اور نشری چه اخواش مراز ایک وری دا اور خود تاسو تخشتا خکاری خو گوری میانس که تبایی دا لیکن پتنگان دا دی سلی خبر نمانی دی نیغ را روان دی اور و تخکول اخکاری سور مزیدار
نو اور ترا روان دی خو چې دا غ سړی خبره و نه منلو دی اور ترال پکې ور پرې وتل نو لوخړه شو سوځي وی دقه چې زما تاسو مثال دی تاسو ته دا خواهشات او دا گناهونه دا سخکاری دا که اور دا لمبه پشان خشته سور نو تاسو پا منده ور روانی او زده تایم چه مرازه گوره دارا تخکل اخکاری خشته خو که وره لینو دن نگوره تبایی نا دن نحلاکت ده نوی تاسو پا ما غالب شوه او پا دی اور که زان داخله وی نبی کریم صلی الله علیه و سلم دوی مثال ور کوي وی زموږ تاسو دا سه مثال نه لکه یو سړی یو کور جوړ کی او په هغه کور کې غشت خل درستخان غوړی او قسم قسم خوراکونه پیدا پاسه کیری او یو استاد یو لګی چې ورشه دا خلک راو بلې چې رانه نوزی په دې کور کې دنه ډوډۍ ده او قسم قسم خوراکونه دي چې هغه خوري وی چه سوک دا اغا استازی خبره و منی خو کور تا با داخل شی او دا اغا درستخان نبا خشتر اوڑه اخری او ایک سوک دا اغا استازی خبره و نمانی نو کور تم داخل نشو او پا کور که دن ندوڑه منخوالا وی دا کور جنت تی دا کور جنت او پا دا چه کم درستخان پا که غوالی دلی دی دا جنت نیامتو ندی او وی دا چه کم استازی دی وی دا زیب نو کوئی چا زما خبر او منلا او دا جنت دے کور تا داخل شو دا جنت خوراکونه با اخری او که چا زما خبر او نمنلا دا جنت کور تا با داخل نشی او دا جنت مزی و خوراکونه با نصیب نشی نو رونو سنت تا حضور پاک دا غیب تا بیداری دا جنت ذریعه دا.